کراچی کې یو مجرم چې د سکول طالب علم سره غلط کار کولو هغه گرفتار شوی دی. د ور سره سدا سي غلط کارونه کړی دي. په دې ویډیو کې تاسو ته دا ټول معلومات درکوم او هغه ویډیوګان هم شریکوم چې د پکی دغه د سکول طالب علم سره غلط کار کړی دی. دوستانو دا واقعیا د جمعې پورس په پیر آباد تانه علاقه کې مخې ته راغلی ده چې د سکول یو ماشوم طالب علم چې دغه یو کس سره غلط او ناروا کار کولو او بیا ترې ویډیو شوی ده. په سوشل میډیا باندې په تیزی سره وایرل شوی ده چې په دغه ویډیو کې لیدل کیږي چې په موټر سایکل باندې یو کس سوار دی او روان دی چې د سکول دغه ماشوم مخې ته ورځي نو هغې سره د غلط کار کولو کوشش کوي او دغه ویډیو اوس ټولو خلکو کتلې هم ده. ویل کیږي چې د شپې په ناوخته ټایم کې د پیر آباد پولیسو په اورنګي ټاون سیکټر 5 کې کاروایی کړې ده او کوم کس چې د سکول دغه طالب علم تنګوله او د غلط کار کولو کوشش یې ورسره کولو چې د دغه نوم نسیمو او د انور زوی دی گرفتار شوی دی. ایسیچو ویلي دي چې دغه مجرم د جمعې په ورځ باندې داسې ناروا کار کړی و. دوستانو داسې خلکو ته شرم پکار دی. دوی په خپل کور کې خپلې لوڼه خویندې او یا مور هم لري خو بیا هم دوی عبرت نه اخلي. خدای مکړه که د دوی کورنۍ کې د دوی دغه تور سرو سره څوک دغسې ناروا کار کوي یا ورسره د غلط کار کولو کوشش کوي نو د دوی په زړه باندې به ستیریږي. خیر هر څه چې شوي دي خو داسې مجرمانو ته سخته سزا ورکول پکار دي ځکه چې که یو څو کسانو ته دغسې سخته سزا ورکړل شي نو نور خلک به ترې عبرت واخلي. د پښتو پوسټ چینل د ویډیو د کتلو مو ډېره مننه کوم. خوشحاله اوسئ.